السلام علیکم قدم کو دا وقت منگا پمنگورا بازار کی موجود ہوں دا وقت گلشن چوک کے دل تمنگا دا گارمنٹس دکان مخت ولاڈو دا چلے یوسف گارمنٹس تھے دوسرا با خبری کو چھ آیا سسر اتحال لے افتخار احمد زمان ہم دلتا ولال دے افتخار یوسف سر خبری ہو کہ چیارا سسر اتحال دے دا وقتی بازارون سنگ روان دی داختر شاپنگون دی سسر اتحال لے کاروبارون سنگ روان دی آپ کو فرما چھے یو کو کاروبارون خبر کو دے وقت کی جدا دا لو اختر مخدا او بکار دار چھے بازارون کے پتجارتی مرکتون کی رشی خلق سوداگانی کے راضی ہوتا پخبر دکان پر اول صحیح نے چدن تک دکان ہو آغا شان تک رش نشتا ہو عام روٹین کے برابر رکھا کاروبار ہو خود دی گرانی او دی لاک ڈاؤن او بیا دی رستو چ دینو دا حکومت دا کم چکم داغی چکم مختلف کاروبارونا چی دینو آگی تا نقصان ورسو داغی غلط پالیسیانو نو آگی لو جی چی دینو خلق چی دینو داغی اکنومیکلی یا داغی معیشت چی دینو آگا خورتی دلد دی وقتی دا دول مل داغی اثرات چی دی اغم دی کاروبارون پر و چیتا پخبل اگور دل ترشی دا اختر بل و دختر دی دل تا گرش نیست دی سپرا چمنا چی دین پخبل بدی پخبل دا خبر ہو کی سوچ سے دار دوی تاسو پخبل پر کلونو راسی تاسو په منګورا خار کې کاروبار کوي منګورا خار چې دغه د ټول ملکونو ډیویژن نه ده او یو لوی تجارتي مرکز دی تاسو په خپل په دا اوس کې کوم کنډیشن دی کوم حالات دي داسې حالات راغلي دي مخکې په حکومتونو کې کنه دا واحد حکومت چې پرې کې دا لاک ډاون او بیا دا پینډیمک په سر راغی او دې سره سره کرایم بیا تاسو غنې دي تاسو څه نظر زه بجے پس بجے نظر کرم چې دا لاک ډاون د وجه نه په بازار باندې اثر ډیر زیات کړو لیکن د حکومت سره دغه نشته کاروبار باندې اثر صرف د لاک ډاون د وجه نه د بیروزګارۍ د وجه نه په منګور څه کې په حال پاکستان باندې اثر راغلی او شکر الحمدللہ بس چې بصیت روغ پدې شکر دی کاروبار باندې ښه کافی اثر پرېوتې د لاک ډاون د وجه نه اوس تاسو په خپله داسې د غټ اختر د بیا د وړکي په څومره خلک راغلي کم سی کم د دې نه مخکې چې موږ به 10 دن مخکې کاروبار به شروع کړو اوس دا د درې ورځې چې اختر ته پاتې شو کوچنی نه تاسو په خپله یې تاسو په ډېر بجې مارکیټونه کې ګرځئ بهر کې ګرځئ اثر شته د لاک ډاون د وجه نه د کورونا د وجه نه پورا اثر پرېوتې دی آپ دې کې د حکومت ته مہنگائی خوش تھا مہنگائی کا لازمی اثر پوری بس سونے چاہ لاک ڈاؤن کا نقصان ہو دا تو کم خلق یا جو سواد سوان باہر سو مین زیک دکان دے دار تقریبا دلتا یو خواہ نشاد چوک دے بل خواہ چلے گلشن چوک دے دلتا سر بڑی مینس دکان دے کم کوالٹیز کے ساتھ سر دلتا کم چیزوں سے سر ملاوی گی خلق آگے ڈیمانڈ کے آگے سر ملاوی دے شی زمون د دې نه مخې خو د سکول یونیفارم او خو تاسو په دې د چې د کرونا د وجې نه د لاک ډاون د وجې نه د سکول راغو او نور زموږ سره جنرال ګارمنټس دي زیات تر زموږ د یونیورسيټي یا بار مونږ د مسافر دي هغه ګارمنټ لکه پینټ شرټ شو د دې سیزنونو ډیمانډ هم سره لکه سپین باندې دا خو روټین سیزن دی ٹھیک ده نو تاسو ریټ او کوالټي څنګه بس دا کسٹمر نه دا تاسو ته سو کې دا خو د دې مبارک مطمئن دي مطلب سره کسٹمر ٹھیک اخر کې خپل اړخه د اختر خوشالۍ نیم دي پیغام ورکول غواړي ټول عالم اسلام ته د لوی اختر مبارکي وړاندې کوي او خپل لوکلونه دي دوی ته د اختر مبارکي وایي ډیر مننه پاک دې ټول روغ جو ډیر مننه کوم کو دا یوسف ګارمنټس د منګوري چې دا کاروباری الیاس رمګه تاسو ته خبرو درکو تر دې مخکې کو با مراد خان له اجازه پر الله پمانه